نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزتمندو، نن سره یو درې غټو بیمارونو د بچ کېدو یو نبی علیه الصلاة والسلام یو صحابي ته یو وړوکی غونته کې عمل ښودلی دی چې د دې بیمارونو به حفاظت څنګه کېږي. راځئ عزتمندو د مولانا اختر علي صاحب ویډیو ګورو چې هغې پکې دغه نسخه په کومه طریقې سره بیان د دریو غټو بیمارونو د بچ کېدو دپاره یو نبی علیه الصلاة والسلام یو صحابي ته یو عمل ښودلی ډېر اسان دی. ښه درې غټې بیمارۍ څه دي؟ لاولنی پالج دی. پالج دویمو ړوند کېدل، کم سترګې چې نظر ختم شو بیخي ړوند شي یا نظر یې کمزوری شي. دا د اوس نه دي، موږ که څوک ځوانان دي که نه نو هغه د اوس نه کوي. ښه او که څوک بوډاګان دي نو خو د په کثرت سره کوي. او پالج په څه پته لګي هر ټایم کې راتلی شي. او درېیمو دا هډوکي داسې راټول نه شي، دا هډوکي بیماري هغه بیخي هغه رپېدو باندې شي، دا ټولې پکې راځي. ښه نو د دې دریو غټو بیمارونو به الله جل شانه ساتي. هغه دعا څه ده؟ بن محارق رضی الله تعالی عنہ صحابي دی او هغه رالی او چونکې دا بوډا او نبی علیه الصلاة والسلام ته عرض کوي د الله رسوله بوډا شوی یم او نظر مې کار نه کوي او هډوکي مې ډېر درد کوي او ډېر کمزور یم، داسې یو عمل راته وښایه چې لږ برابر شمه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي وایي د سحر د مونځ نه پس سبحان الله العظیم وبحمده دا درې پیرې ووایه. عزتمندو واورېدل، سحر د مونځ نه پس سبحان الله العظیم وبحمده درې ځل ویل دي. سبحان الله العظیم وبحمده دا د هر د سحر د مونځ نه پس درې پیرې ووایه نو الله جل شانه به دې د دې مرضونو او د دې آفتونو نه ساتي. عزتمند دغه ویډیو موږ وکتله نو موږ ته پکار ده چې د نن نه په دې باندې عمل شروع کړو. دغه وظیفه د هر سحر مونځ نه پس درې ځل ویل دي.